بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوبو ملګرو څنګه ښه خوبو ملګرو نن نه زموږ په دې باندې ویډیو دا چې خپل چینل سبسکرایب څنګه زیات کړی نو دا تاسو په دې ملګرو چې خپل چینل سبسکرایبر څنګه زیات کړی ملګرو خپل چینل سبسکرایبر به موږ دا سي زیاتم چې ملګرو تاسو په ټیکټاک یوز کوئ خو ملګرو د ټیکټاک کله بند شي کله کولو شي ځکه ملګرو موږ ټیکټاک دومره په اسانه باندې نه استعمالو او خاص کر چې بند شي نو بس بیا موږ کولو شي اکثر انسټایل نه ملګرو یو ایپس دی لایکی په نامه باندې په سکرین دا ښکاري دغه ایپس تاسو انسټایل کوئ نو دا د ټیکټاک کار کوي ملګرو او که ټیکټاک باندې هم دا کار تاسو کوئ نو هم صحیح ده خو ملګرو د لایکی ایپس استعمالومولې ټیکټاک د بندېدو کولاوېدو ملګرو په لایکی ایپس باندې به تاسو دا خپل سبسکرایب زیاتوئ څنګه به زیاتوئ ملګرو په لایکی ایپس باندې به تاسو اول خپل نوم ولیکئ او په هغې به یو ګانه ولګوئ داسې ده کم غونته کې ولې چې په لایکی ایپس اوس هم کافی رایټ مافی رایټ نه نو خپل یو ګانه هم په تاسو ولګوئ او چې کله هغه ګانه تاسو ولګوئ ملګرو نو بیا به داسې کار وکړئ چې هغه به بره وکړي لږ خط ولیکئ تاسو ته زه د موبایل په سکرین باندې طریقه درښیم او په هغې خط به ولیکئ چې نام کې لیے چینل سبسکرایب کرے نو ملګرو زه بیا تاسو ته دغه طریقه ښیم څوک چې خپل نوم غواړي چې لکه زما نوم دی دا یو خو به ستاسو د هغې فالوور زیاتېږي تاسو له آی ډي فالو کوئ او بل هغه به په دې انتظار چې اوس به زما نوم لیکي ما ول په کمنټ کې هم لیکلی دی خپل نوم او چینل مې سبسکرایب کړی نو پلیز تاسو به دومره کوئ چې هغه چا چینل نوم لیکلی یو چینل سبسکرایب کړی د هغه نوم به تاسو ولیکئ په موبایل کې ولیکئ یا په کاپۍ باندې ولیکئ تصویر ترې وباسئ او هغې بولی یو سندره ولګوئ نو ملګرو هغې به هم خوشحالیږي او زمونږ د یوټیوب دغه چې چینل نو دې سبسکرایبر به هم زیاتېږي ملګرو که تاسو یوټیوب چینل نه استعمالوئ نو ټیکټاک فالوور به هم ورسره تاسو زیاتېږي نو زه به ځم تاسو د خپل موبایل سکرین ته او د موبایل په سکرین تاسو ته دا طریقه درښیم چې دا به څنګه تاسو د خپل ټیکټاک آی ډي فالوور او د یوټیوب سبسکرایبر څنګه زیاتوي ملګرو که تاسو یوټیوب دغه نه کوئ نو فیسبوک نه هم د ښکلی انک هم ګټلی شي د فیسبوک هغه هم تاسو ته هغې فالو کولی شي او لایک کولی شي د فیسبوک پیج په دغه طریقه ملګرو ستاسو ډیرو آیډیانو د ډیر هر څه دغه ځان سره کولی شي نو راځئ ما سره د موبایل سکرین ته او د موبایل په سکرین زه تاسو ته طریقه زمونږ د موبایل سکرین شو نو تاسو چې څنګه دې ته راغئ نو تاسو ته ما ووي چې تاسو به ټیکټاک استعمالوئ که هر څه زه دغه لایکی ایپس استعمالوم نو ملګرو زه په دې باندې اول دا اواز بندوم ولې چې کاپی رایټ موږ ته راڼه شي او بیا زه دا لایکی ایپس کولوم او تاسو ته خپل ویډیوګانې ښیم ملګرو دا دی ما صرف یو دوه ویډیوګانې دا دي جوړې کړې دي تاسو ته زه درښیم په موبایل په دغه باندې ملګرو دا دی دا زما ویډیوګانې دي نو نور خو ملګرو ما په خپل دغه باندې جوړې کړې دي خو دا نومونه والا دا دي ما یو دوه جوړې کړې اول ما خپل نوم لیکلی ملګرو یې بنیامین خان نو دا دی ملګرو په دې ما یو سندره ودرېږه موږ سره نیټ اویلیبل دی نیټ ولا کولاو ملګرو نیټ چې موږ څنګه کولاو خو ملګرو کتای شي تاسو اوس به دا کار شروع کړي ملګرو ګوري ګوره دا مونږ دا دغه ورکړو دوه منټه صبر غواړي ای ملګرو په دې اوس مونږ یو سندره لګولې خو هغه سندره تاسو مونږ نشو پلی کولی نو دا مونږ یو ګانه لګولې ای ملګرو دا ویډیو بیا زمونږ د سر نه شوه دا زما نوم دی خو خپل نوم سره ما دومره محنت نه کړی بیا ما اعزاز الامین نوم دا دی لیکلی دی اعزاز الامین نام کې لیے چینل سبسکرایب کرے دا مې په هم لیکلی نو څوک چې ملګرو ستاسو چینل سبسکرایب به کړي او کمنټ کې به تاسو نوم ولیکئ تاسو به ته هغه نوم ولیکئ ملګرو دا مونږ کاپۍ کې لیکلی دی او دغه نوم مونږ خپل موبایل کې لیکلی دی دا ملګرو لس پې لایکونه راغلي 148 کسانو کتلی ده او په دې 11 لایکونه زما هغې سره 11 لس پې لایکونه راغلي دا مې 148 کسانو کتلی او داسې ملګرو دا زما نورې څه ویډیوګانې دي نو ملګرو دا زمونږ نننۍ ویډیو ده ملګرو دا مونږ پرون نه شروع کړی دی دا طریقه او دا سټیپ تاسو هم شروع کړئ خیر تاسو ټیکټاک دغه کوي نو هغه هم تاسو ته فالوور سی واقعي تاسو ټیکټاک جوین کوئ که دا جوین کوئ که سنیک ویډیو وي که هر څه تاسو جوین کوئ نو هغه جوین کوي که مخکې نه تاسو جوین کړي نو هغه چې کوم دی نو ملګرو تاسو په هغې باندې ویډیو جوړوئ نو ملګرو بیا چې کوم دی نو څه وخت پس به زه یو ویډیو جوړوم چې د چا فالوور او د چا د چینل سبسکرایب سوله ورسېدل
ما هم پرون نشورو کړی دی او الحمدلله سبسکرایب بوز زما رورو د دین هم روان شي. نو دا زمونږ نه نه ویډیو کوم ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ چینل خام خاص سبسکرایب کړئ او د اوسنې اجازه غواړم تر بلې ویډیو پوری د لوی الله پامان.